په خبر کې د جناب پارک او باچا خان چوک تر منځ د ریل ګاډي په پارتو د استعمال شو جامو بازار لګې دلی وی چې پکې د هر قسم کپڑے او رنگ کمیس پر توک پرزانه بیا تر لاسه کې دی شي په تو له حساب نه د جوړې جوړې پیسې بي دې کې یو دی کنه 200 روپے لو یو دی هغه ته خشره وي لکه هغه لاندې جوړې وي هغه به 80-90 کې الو او مالا غریبانه راځي د اختر د پاره بس دغه وسه کې ګرانی جوړیم پکې وي ګرانی جوړیم پکې 1500 شپږ سوا یاره بچې ډېر چې د 1500 سالو سه وسه کې زیاتې وسه نه کېږي اوري وای مخصوص تنان کلی په کلی مالت په مالت په موټر سایکل ګرځي د خلکو نه استعمال شوی جامې په ارزانه بیا واخلي بیا یې دیل راوړي په هغې کې چاڼو شي داغي شوی اشته درې جامې یو طرف ته شي او د استعمال جوګه بل طرف ته زیاتې د خادو یا د اختر په موقع خلک دلته راځي او ځان لپکې جوړې خوښوي بس خوښ مو دا شو دوه درې جوړې پکې د خیره واغستې او بازار خو مزیدار خو بازار دی او دا پاټک وته وایي او موږ ډېر وخت پس رالو موږ دور چکر مو راوالو خو ډېر وخت پس رالو او بس د جامې او د رنګونو کلرونو ته ګورو کلرونه خو ډېر دي او ښایسته کلرونه دي او چې وړاندې سم کم ریټ کړو هغه ریټ کې اوس نه دي وایي وړاندې بدلته د اعلی معیار د یوې جوړې بیا 300 روپو نه جګه نه وه خو اوس دوکانداران دا 200 نه تر 1000 روپو پورې تقاضه کوي د به مخکې 15-16 جوړې جامې خوښولې خو اوس د زیاتو اخیستو وس نه لري وایي په دې بیه بیا هم ارزانې دي ځکه چې د یوې جوړې صرف د ګنډلو درزي د 1000 روپو نه زیاتې اخلي خو د دغه بازار دوکانداران وایي د کم قیمت په وجود گاه کې کمې راغلی دی 15 نه دغه 15 ورځې د 15 کال یا 3 کاله مخکې هغه گاک ټیټو ښه سودا ښه کاروبار کېده اوس مهنګایي هم زیاته شوې ده او اوس کارونه هم ټپه شوي دي کارونه مارونه نشته د څه شي پانه نشته خلکو سره بس روغه د دې وس هم نشته چې روټۍ ولي هغه ولي بس دا به چرته ولي مخکې به 3-4-5 جوړې الې اوس یوه یا دوه والي یا وانلي بس همداسې پاتې شي دا په داسې مهال ده چې 13 اونۍ د پاکستاني معیشت پاک د نړیوال بینک خپل نوي راپور کې ادا کړی چې دغه هیواد کې نور یو کم 40 لکه تنان د غربت د کرښې نه د ګرانۍ بېروزګارۍ او سیلابونو له امله لاندې پرېوتې دي بینک وایي 3 میلیونه تنان د وړاندې نه د غربت په ژوند کولو مجبوره دي او دې کې را روان 2 کلونو کې د نورې اضافې وغیره ښودل شوې ده د همکار هاشم علي سره مدثر شاه وایس آف امریکا ډیوا پېښور